shot. Shot of the innings. I would. नविसानी आईपीएल د هند پر لیگ روانو سیالیو کې نن یو ځل بیا دوه لوبې کیږي. لومړی لوبه به د حیدرآباد او پنجاب ترمنځ او دوهمه به ماښام مهال د کلکتې او چینای ترمنځ وشي. د ممبئی په وړاندې له پنځه پرله پسې ماتو وروسته ډیلي کیپیټلز لوبډله وتوانېده. دیپی اتله په ګونډو کړي. امیت مشرا یوازې اته نور وکټو ته اړتیا لري چې د آی پی ایل تر ټولو ډیر وکټ اخیستونکی بالر شي. هغه تر دې مهاله 130 وکټې اخیستې چې د مالنګا 120 وکټو پسې دوهم ځای لري. کپتان روهیت شرما د 100 اوور ریډ له امله 12 لکه هندۍ کلداري جریمه شو. راپورونه وایي چې د ډیلي لوبډلې فاسټ بالر شانت شرما فټ شوی او راتلونکو لوبو کې به د خپلې لوبډلې په ګټه ولوبېږي. د راجستان انګلینډي لوبغاړی لیم لیونګسټون د خوندي چاپېریال د سختوالي له امله بیرته انګلینډ ته ستون شوی.